السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو بختانو د نوی ویڈیو سره یو ځل بیا ستاسو بدرون خدمت کې زیرم د اپکمن ټلی فلم په حوالہ د کتونکو سره یو نوی او تازه اپډیټ شریکون چې د ډرامه د کم چینل نه ریلیز کیږي د چا په ډایرکشن کې شوی د ډرامې نوم سره او په مین کاسټ کې په ډرامه کې څوک څوک دغه ډرامه وکړي ریلیز کیږي ویڈیو را لازمی دا فرو گوری چینل چانل سبسکرائب کلے چینل سبسکرائب کئے او دا گھنٹے ہی نشان برس روئے چی دا سی نوی ویڈیو تا ستا وقت پا وقت میلا بھی دا اگر ڈرامے پا والا غالباً چکل رکشے والا فلم شوٹنگ سٹارٹ شنو پا آگا ٹائم کی دا اگر فلم دا اگر ڈرامے ریکارڈنگ ورس رہم شروع چی دا اگر ڈرامے ڈاریکٹر امجد نوید دے چی پروڈیوسر تنویر خان چی دا ڈرامہ بس صرف دیو چینل نا ریلیس کے گی دا پوشٹو ریکارڈ نا دے یوٹیوب یو چینل دے چی ڈرامی نم دے زخم چی پتا گا کدا خودلے شیوری چی جی آباد شاید خان او ازغر شیما چی دا پا مین کاسٹ کی دی پتا گا راما کی یعنی پا ٹائٹل رول کی دا گا درے وانا دی زخم چی دا امجد نوید پا ڈاریکشن کیس کمینش دا امجد نوید چی سمرا اور ڈاریکشن منگ راوالو دا گا ڈرامی منگو گورو اور دا گا پشتو ریکارڈز چی کم چینل لے نو دا ہم دا شاید فیلم پروڈکشن دا طرف نرے داغا چینل ہم داغی و افیشل چینل لے دا یوٹیوب چی سنگا داغی و نور چینل لی دی ایک افیشل لے شاید فیلم پروڈکشن لے دا سے بسی دا پوشٹو ریکارڈ دا درے چینل لے دا شاید خان دلی افیشل چینل لی دی چی ڈرامیم تے ورکی دا فیلم گانیم تے ورکی فیلمونم تے ورکی اگوی اونوی چینل بنام کولاو کرے چیر فیلمونو سونگ چکم کمپلیٹلی سنگرانو نا ایلاو اگم زخم پا حوالا دیر پا فیسبوک بانی هم یو درز غوبال لاغسته ده چی زخم پوشتر اپلوڈ شوی ده شاید فیلم پروڈکشن یعنی شاید خان پا خپلا داغا اپلوڈ کلے بیاد آغی نایلاو ما تا دیر کتون کو پا واتساپ پانی داغ راولی که چایا دا اپ کم ان فیلم ده یا راما ده سی شیره نو کمی خبری چی مستاز سر شریک لید داغا تلی فیلم پا حوالا نو بلکل دا ڈراما دا ردی بانی غالباً سرو پینزه میشتی مخ که ما ویڈیو کلی و چی افکامن دا ڈراما دا خوبات دا آغیلا نلگی چیر دا آغی ریلیس کل ده دا کم چینل نریلیس ده اکثر با منگ دا کوشش کهو چیر از غرچی ما بکی ده نو که دیش چیر زرغون ٹیوی نا دا ڈرامای خونا آغا دا شاید پیلم پروڈکشن دا طرف ندا پوشتو ریکارڈز نا دا ڈراما ریلیس کی گی افکامن دا زخم چرا امجد نوید سے پڑا ریکشن کی شویدہ دا امجد نوید ورعال داغی پڑا ریکشن بزا خبر ہوکم داغی دیر زیادت اولا یو امیزنگ یو بہترین ڈاریکشن حقا کی چی داغی ڈراما تکم امو گورے نو داغی ڈراما یو دا سی لیول بانے جوڑے چی دا کور پا سٹوری بانے داغی ہر یو بیل موضوع با پک یا دا خواخ پا نسبت پانی یا دا زوی پا نسبت پانی یا دا لور یا دا انگور یو دا سی یو قصہ باغی را چوٹا کری چی اگا ڈراما سڑے او گنو سڑے دیر زیاد بے سورا کی دیر زیاد خواپا کی یا پا ور آل خاندان بانی نتر زامن نترور زامن پا دا غی بانی آغازی تھی کہانی نیلی کی نو دا اگا ڈراما افکا من دا اختر دا پار دا اختر لبر ریلیس کی گی زخم چی دا امجد نوید پا ڈاریکشن کشی امید در چوڑی بستا چو خوخشی اسمان را کی اجازت تلوی اللہ پامان